دوستانو او مینوالو السلام علیکم. په 11 اگست، 12 اگست، 13 اگست او په 14 اگست، یعنی د جمعې پرز، د خالی پرز، د اتوار پرز او د ګل پرز په نشتر خال کې به یو سټیج پلے، یو سټیج ډرامه کیږي. او په دې ډرامه کې، په دې پلے کې کم کم فنکاران دي. د دې ډرامې پروډوسر څوک دی؟ او د دې نه علاوه د دې ډرامې په حواله باندې مکمل تفصیلات تاسو سره مونږ په دې ویډیو کې شیر کو. خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري، هغې ته سپیشل درخواست چې تازه ترین ویډیوګانو اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز لپاره زموږ د چینل نوم یاد ساتي. اعجاز خان د رایټر، ډېره مننه، ډېره شکریه. ګرانو مینهوالو او دوستانو، په 11 اګست د جمعې پر ورځ، په 12 اګست د خالی پر ورځ، په 13 اګست د اتوار پر ورځ او د ګل پر ورځ، یعنې په 14 اګست باندې په نشتر خال پېښور کې د جشن ازادي مبارک په نوم باندې به یو سټیج ډرامه کیږي. بالکل، او دا خبر 100% کنفرم دی. د دې ډرامې ارګنایزر چې کوم دی، دا زاهد علی خان صاحب دی، او د دې ډرامې پروډوسر شاهد نور صاحب دی. شاهد نور د پښتو شوبیز انډستری، د پښتو انټرټینمنټ یو نوجوان پروډوسر دی، او اوسه پورې بېشماره کار کړی دی، بېشماره ډرامې جوړې کړې دي. ډېر اکټیو انسان، ډېر زبردست پروډوسر، ډېر بهترین پروډوسر، او هغه د جشن ازادۍ مبارک د دې ډرامې پروډوسر دی. په دې ډرامه کې، کومه ډرامه چې په نشتر خال په خور کې پیش کیږي، په دې کې شاهد خان دی، د پښتو فلمونو سپر سټار، دغسې سید رحمان شینو د پښتو کامیډي کینګ. د دې نه علاوه اداکاره لاشانه ګل رخسار، سیر خان، اداکاره نیلو او نور هم په دې سټیج ډرامه کې بېشماره فنکاران موجود دي. جشن ازادي مبارک دا ډرامه به په نشتر خال کې د جمعې پر ورځ 11 اگست نه سټار کیږي. د ډرامې په حواله باندې پروډوسر شاهد نور او ارګنایزر زاهد علی خان په خپل یو بیان کې ویلي دي چې زموږ د سټیج ډرامې پایلټ سکرپټ چې کوم دی، ډېر زیات مضبوط دی. د شاهد خان پکې زبردست ډایلاګ دی، دغسې سید رحمان شینو پکې بهترین کامیډي پرفارمنس به پکې پیش کړي. لہذا د شاهد خان چې کوم شاهد خان سپر سټار چې کوم پینز دي، دغسې د سید رحمان شینو چې کوم پینز دي، دا ډرامه د هغې دپاره چې کوم دی یو ډېر زبردسته سټیج ډرامه ده. لہذا کتونکو له پکار دي چې په 11 تاریخ راشي، په 12 تاریخ راشي، په 13 راشي، په 14 راشي، او دې ډرامه کې چې کوم دی نور هم بهترین فنکاران دي. د لاهور نه ډېره مشهور یو اداکاره لاشانه نومې دي، هغه هم په دې ډرامه کې چې کوم دی نو په فرسټ ټایم باندې به کار کوي. لاشانه باره کې راسته موږ دا خبره شیر کو چې لاشانه د نن نه سمودا مخکې چې کوم دی یو اردو فلم په چاند ګرهن کې کار کړو، ډېره مشهوره فنکاره، دغسې ګل رخسار، دغسې سیر خان، دغسې ګلوکاره نیلو، نور هم پکې ډېر ښه فنکاران دي. او د ډرامې په والا باندې سپر سټار شاهد خان هم ویلي دي چې ډېر ښه سکرپټ دی، ډېر ښه ډایلاګ دی پکې، ډېر دمه پکې د ښې مکالمې دي. دغه سید رحمان شینو صاحب کوم چې د پښتو کامیډي کینګ دی، دغه پکې ډېر زبردست مزاحیه کلیپونه وي. لہذا نشتر حال پېښور کې به په 11 اگست باندې، 11 اگست نه والی تر 14 اگست پورې چې کوم دی دا جشن ازادي شو ده. لہذا کتونکو له پکار دي چې دې سټیج ډرامې له لازمي راشي. د دې نه علاوه ګرانو مینهوالو او دوستانو، نور دینو کې به هم په دغه تاریخونو باندې چې کوم دی نو سټیج ډرامې کیږي. خو د دې ډرامې سکرپټ په حواله باندې پروډوسر شاهد نور صاحب او زاهد علی خان ویلي دي چې ښه سکرپټ دی، ښه زبردست ډرامه ده، ښه زبردست ګانې دي پکې، ښه ایټم سانګ دي پکې، او بهترین ډرامه به دا تر موږ چې کوم دی نو په 11 12 13 او 14 اگست باندې پبلک ته چې کوم دی پیش کړو. د ډرامې نوم دی جشن ازادي مبارک. هم دې تر ګرانو مینهوالو او دوستانو، زموږ دا ویډیو سرته رسي. کوم نو ملګرو چې دا ویډیو کته کې درخواست دي، تازه ترین ویډیوګانو لپاره زموږ چینل اعجاز خان رایټر اوس په دې سات باندې سبسکرایب کړئ. اجازه غواړو، د الله په امان.